زمنګ په خلکو کې دا غلط صفت ده پس پی باندې به نازونه کوي سپی سره به مینه کوي او گاونډي وتاړو د سړی دی اخکاری نه غریب رشتہ دار وتاړو سخکاری نه خپل پلار وتاړو سخکاری نه او د سپی به قدر کوي کله به لامبوي تا پلار دیم داسې لامبولی ری که نه څنګه د سپولا د غویانو له چې کومې دا مالش کوي هغه غویې چې په رټونو باندې ګردی هغه رټونو چې مقابلې ورباندې کوي هغه چې والو ټکول کوي هغه چې سترګو کې وله مرچکی اچې هغه چې د بجلی په لخته او پراډ وله ګزار ورکوي هغه چې ظلم او زیاتې ورسره کوي نو هغه څاروی ساتلی شي د کال دولس میاشتې په نازونو باندې په نازونو باندې او د قربانې څاروی نشي ساتلی سپی ساتي سپی نشي پرېښودی او د خپل پلار د خپل ترو د خپل ماما او د خپل عزیز او رشته دار او د ګاونډي در سره قدر نشته د سپیو سره قدري چې دا ما ډېر ګران اغستې ری او دا ډېر په مینه با ساتلی ری دا غلط کارونه دي روره سپی لامبولو سپی ساتلو په سپو باندې مینه او سود کولو د سپو باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو چې سپی ختم کړي دا د لارې کوڅې دا سپی دا ختم کړي چې په لار کې بازار کې کوڅه کې د سپی نه دا مړ کړي د دې ختمول راغلی دي دغه سپی هم دا تا چې کوم ساتلی دی دا هم د وجلو دی دا هم د ساتلو نه دی د ساتلو سپی کوم وي د ساتلو هغه د څوکۍ دپاره دی د ساتلو هغه د څارو دپاره دی د ساتلو هغه چې د ښکار دپاره دی که ښکار دپاره دی ځی به ټیک دی که د څوکۍ دپاره دی د حفاظت دپاره دی ځی به ټیک دی اصحاب کهفو سره هغه سپی چې و کلبهم باسطن ذراعیه بالوسوید هغه سپی چې هغه به په درشل باندې و هلته په کوڅه کې به د هغه خپې هغه به لیچې غوړولې وې مطلب دار د څوکۍ سپی چې دی دا به هم په ستانه کې نه ګرځي دا به هم داسې نه وي چې کله به رچې په تیله کې جبه راکاږي کله به هغه د کاسه کې جبه راکاږي کله به دې د پیاله کې ګوټل را ګوټل کوي کله به یې دیچکي کې سر نه باسلي نه نه سپی به یقین وکړه که داسې کور کې چې سړي ته پته ولګي چې دی کره سپی داسې ګرځي کره چا ورکړه نوړی هم بیا اړوالي د سپی جراثیم کوم ځای ختمیږي سپی خو چې یو شی جوټه کی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو چې هغه به بیا څو څو ځله وینځئ په خاوره باندې به یې وینځئ او بار بار شپږ اووه ځله به یې وینځئ د هغې هغه جراثیم ډاکټران وایي ناکاری ناکاره شی دی نو د سپی قدر او احترام خلکو سره شته د سپی دپاره کوټهګۍ شته د سپی دپاره کمره شته د مرغو دپاره کمره شته او دا هم د افسوس خبره ده چې زمونږ او ستاسو په دې کورونو کې د مانځه دپاره ځایونه نشته.